अस्सलाम वालेकुम। नन बरतवेम रोल ऑफ मेमोरी सेल इन इम्यूनिटी। वस मुंग थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस हुई पाई कि मुंग दावी चे थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस की कम एंटीबॉडी जोड़ीगी द बी सेल ना नो सब बी सेल ने चागा कन्वर्ट शी मेमोरी सेल द फ्यूचर द पारा और सो साइटोटॉक्सिक टी सेल या मेमोरी सेल द बदल शी और द मेमोरी सेल रोल में अलता खप डिटेल हुई दोबारा थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस को गोरा समझ के बदिराइश वो शॉर्ट क्वेश्चन नदीन राजी से रोल ऑफ मेमोरी सेल इन इम्यूनिटी लिखा नो सीधे सीधे पकी दगशान लिखा मख के डेफिनेशन होगा कि दे आर स्पेशलाइज्ड सेल दैट रिमेन्स observant for pathogen that the pathogen the para the future the para observant te biar azi de ba pya take ke foreign immune response pa initiate kai the future the para memory immunity da aur khas tawar play important role in secondary immune response primary immune response ushi exposure او کم چې टी هیلپر سیل هغه دوه سیلونه اکټیویټ کوي خاص طور یو بی سیل یو ټی سیل نو د بی سیل انټي باډیز هم جوړیږي یعنی پلازما سیل ته جوړ شي انټي باډي او بل طرف ته میموري سیلونه جوړیږي بی میموري سیل او دغه شان د ټی سایټوټاکسیک سیل نم टी मेमोरी सेल जोड़ेगी द फ्यूचर द पारा چې دوباره شرط داري اکشن شي او سیکنډري ریسپانس په تور کویک اکشن پکاري نو هغه بیا سوق دا میموري سیلونه د دې رول سره ریممبر سپیسیفیک پیتوجن خاص قسم پیتوجن چې مخکې اٹیک کړي هغه دې ریممبر کوي او چې څنګه هغه راشي دوباره نو دې هغه انټیجن پیجني سټي پریپیرډ ان ویټینګ فار پیتوجن د دې لپاره ویټ کوي او ریپډ ریسپانس کوي هغه ته یعنی थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस ډیر خو سپیسیفیک او نقصان دی چې ډیر سلو نو کدا میموري سیلونه جوړ شي بیا به دا کویک او ډایرکټ په ختمي مریض ته بساین سیمټم هم رانه شي لکه میزل ته وګوره میزل کم شری چې د شری چې ماشوم ته یو پیرو شي دوباره بیا نه کیږي دی مطلب دا نه دی چې د ماشوم ته جراثیم نه زی دغه وایرس د میزل بیم د ماشوم ته زی خو چونکی مخکې نه وس میموري سیلونه جوړ لې انټي باډي تیاری دي نو چې څنګه دته د جراثیم د نه لاړ شي نو دا کویکلی پاغي اکشنو کې او ختمي کی effectively pathogen kill کوي contribute to an increased overall immunity overall اصل کې دا memory cell څخه استا immunity enhance کوي نو موږ د ننوي role of memory cell in immunity په immunity کې د memory cell سره رول لري نو memory د نوم نم پاتره چې د future د لپاره به دی یادې دا کم B cell او T cell چې کم memory cell ته کنورټ شوی دي دا کله کله په decades د لسو کالو نه برا کله کله د لایف ټایم د پاره هم دا صحیح دا په باډي کې پراته او چې کله د جراثیم دوباره راشي یعنی سیکنډري ریسپانس کې د فورن انګلف کې یا دا هغه ایمیون ریسپانس انیشیټ کې او د دې خلاف د سپیسیفیک کمنټي باډیز چې دي یا کم سپیسیفیک टी सेलونه دي هغه اکټیویټ کی او فورن ختم کی مریض ته ساين اند سیمټم رانه شي دا د فیوچر لپاره امپورټنت دي او دغه ته مونږ کتلې دي او سو ویکسینیشن برته دي نه نیکسټ ویم نو سمون ویکسین هم د دې لپاره ډیولپ کو چې هغه مونږه په دې باډي کې میموري سیلونه جوړ کو د فیوچر لپاره نو هغه لپاره مونږه ویکسین انسرټ کو होप چې دا لیکچر بس تاسو سمجھ کې راغلی بل لیکچر پر اجازه راکړئ الله حافظ